چې زما خپل کور او زه په خپل کور کې ناست یم، زه خلکو د پیغور او د خلکو د سوال نه خلاص شم. ښځو پسې به ګرځېدو، د ښځو لپاره به زه والم، کار به راته نه کو، اوزګار به نه کو، کور کې به ناست. ما به خلکو که کارونه کول، ما به ولا روټۍ راوړه. څونه عمر کې واده شو؟ زه ډېر زیاته وړو، 15 سال عمر مې مشنهتی کاټ کې زما د کو عمر. ګرانو کتونکو سلامونه کوم. الف خان شیرپو ویل پیر فاونډیشن یو رجستر اداره غواړي چې د دغه بې وسه بې کسه او بې څوکه زنانو ملاتړ جوړ شي. همدغه اعتماد دی چې د پښتونخوا د لرې پرتو سیمو نه دغه زنانه راځي، او چې څوک کوم ورته ووایي نو الف خان شیرپو له لاړ شي. یو چې زه کومه ویډیو کوم نو زما په ویډیو کې پراډ نه وي، دھوکه به نه وي، د خپلو مفادو لپاره به نه وي، د ویوز دپاره به نه وي، د لایک دپاره به نه وي، د ډالرو دپاره به نه وي، جسټ د هغې خلکو د خدمت لپاره وي چې هغه سبب بیا چاته مجبوره نشي، چاته کین نی او بلې ویډیو ته لاړ نشي چې د هغې هغه مسلې حل شي. نو خو تاسو زمونږ سره مدد کوئ، نو په دې باندې زمونږ اکاونټ نمبر مې، زمونږ ایزی پیسا نمبر مې، ایخ پنیغه مدد کوئ. خو هر دویم کس څه وي؟ زه واده کوم، زه واده کوم، زه واده کوم، زه واده کوم. ګرانو کتونکو دا زنانه یا نورې زنانه چې دی ویډیو ته راځي، دا د خپلې نیستۍ په وجه، د غریبۍ په وجه باندې دی ویډیو ته راشي. نو ړومبی دا په خپلو خپو باندې ودرول دي، نو چې دا په خپلو خپو باندې ودرېږي، دا مړه شي، نو دا بیا د خپل ژوند فیصله بهتره کوي. او ګرانو خو تاسو وایې چېرې بس زما پیړه ډېر تس دغه کو، او دا وچې یو بچی مې د زبر د غی خیال ساتم، او د دې په سر باندې ز لاس دم، او چې واده ور سره کوم نو بیا به ارس کوم. نه، د دې نور ضرورتونه دي، هغه ضرورتونه پوره کول دي، دا غی نه پس چې کوم دي بیا د دې خوخه ده، دا واده ده د خوخي سیز دي. ها، دا داسې نه چې ما د ټلیفونو کې چیرې زو ور سره واده کوم، ها زما دغه بون شي نور، دا زما د اختیار خو زما پر مولا چې کوم ده. تاسو ته معلومه ده پنځمر لیکور نکاح 400 د ذله نه بار نه په خپل ذله کې اعتماد نشم کولی چې تعالی خپل ذله کې سوکنه در کیته ته کې او ته دې کې چې د ثواب پنیت کوم، او د ثواب پنیت دا کوم، نه ثواب پنیت په کله امټ مدد وکا تاونه وکا، او دا رښتې دا پسمنونو جوړی کی د قسمت خبره ده. خا د کوم دین راغلی؟ جی د مردان. د مردان راغلی. خاون کله پریخي؟ د خاون بس د شپږو میاشتې کې چې پریخي. عمر به دې سونه؟ عمر مې 18 سال. نو تاسو نو عمر کې واده شو؟ زه ډېر زیاته وره 15 سال عمر مې مشنهتی کاټ کې زما د کو عمر. نو واده چې چاته شو نو خپل دیو؟ نه جی پر دیو. ولې پرې خو دی؟ بس خزو پسې به ګرځېدو، د خزو لپاره به زه والم، کار به راته نه کو، اوزګار به نه کو، کور کې به ناست. ما به خلکو که کارونه کول، ما به ولا روټۍ راوړه. هغه څه کار کو؟ مخکې به دا پیزارونو د کار کو، بیا هغه کار پرېښو د چا سره، او جی بیا به کار نه کو. دا خزو د خلکو نه ډېرې پیسې خوري، نه ډېر مالدار چې خزو پسې ګرځېده. یا بس پته نشته، نو ګرځېدو زموږ یو ګاونډی و، هغې په نالت کړ، او د هغې نه پس بیا زما سره ښه نه. تا پری خود غوتې پری خود؟ نه زه پری خودم، زه پری خودم. ما ته زنه شم تا ساتل، او نه زه تاله کورونه نیولای شم، و زه ته په ما ته لاګ ما له ار سره کړی کاغذ دار سره. نو نی کا ما خر دې سو؟ او چی وو سو بچی ری ته؟ یو لور مې، یو لور دې؟ او چی راځي در ته چو خود؟ پس دا ته چو خود چې لمبر را کوې دوی زه ته لاړ شي. او چی ستا جون څنګه تیریږي؟ سونه جون نه په کور دې تیر کا شپږ میاشتې؟ او چی دا څنګه تیرې شوې؟ بس ډېر په سخت وخت کې تیرې شوې. زه په خپل بیمار یم، ما خپل موبایل خرڅو، بیره لچا ستاسو لمبر را کوی دوی خواله لاړ شي. ما سره دې اپتینه په رابطه کې کنه، نو ته چې نن راتلی اوس کری چا نه واغست؟ د ګاونډیانو نه مې را واغسته، دونه زیاتې کرایانې دي چې اټول رانو لګېږي. ما نه ته په ټلیفون څه ویلو؟ تاسو راته ځان دلته رورسه مو بدل درکو. ته وی چې زما سره مدد وشي؟ زه هم چې دا مسافر رونه زما سره مدد وکي، مال ما چې څه خواهش دی هغه دې مال مال پوره کړي. څه خواهش هم دی؟ زما په زړه باندې ډېر ډېر هر څه. زه هم چې زما خپل کور او زه په خپل کور کې ناست یم، زه خلکو د پیغور او د خلکو د سوال نه خلاص شم. نو سوار دویم کس په واده کال کوي؟ نو چې ښه انسان ولې ورسنه کوم چې دوکې نه کوي او غلط پالتو رنګونه نه کوي؟ ولې نه اختیار چا سره دی؟ تاسو سره چې تاسو چې کم انسان تاسو ته خو لګي دا غیست په ځواب. رونه یې سوم لدی؟ زما رونه واړه واړه دي. یو دا مشره رو چې مې د لسو کالو دی، زما مشره ما پس بیا خو دی. پلار دې څه کار کوي؟ زما پلار دی اړیکه. او چې
دا رښتیا په خوخه شی و کنه نه جی به خوخه پلار مور پلار سونه کالونه نه جګړه روانه وي لکه په پنده کې ته واده شي په پنده سال عمر کې واده شي او جی درې کال زما واده شي یو لور دی او جی هر وخت جرګې مرګې پکې نه وشي نه جی هر رنګ کال بر تازی نو غری کال ست به لګ توجه ورکوي څوک په رنگ رنگ تصویرونه هم را لېږي د رنگ رنگ خبرې به هم کوي ګڼکپان به هم ډېر کال کوي چې نام دې روتې ډېر خلک برته وي چې نوکري دله در کوم نو ډېر عجیبه عجیبه خلک به مخې ته راځي نه نوکري خو مونږ نه شو کولی مونږ تعلیم نشته او زما به ورته دا دغوی چې مهرباني دې وکړي غلط خبرې دې نه کوي او پالتو یې مونږ نه که څوک مونږ سره مدد کوي نو تاسو سره دې رابطه کوي یاد ما سره صحیح او سپارې سبق دې ویلي او جی ختم مې کړی او د پنځمه پورې دې سکول ویلي او جی بس زمونږ اوس نه کوي دونه سکول ته چې مونږ ویلې او جی صحیح ګرانو کتونکو خو ډېرې خبرې مونږ نو مدد لراغلی تاون لراغلی دا دغه موبایل نمبر چې کوم دی د دویم درته ویمه په دې باندې زما ایزی پیسا اکاونټ نمبر چلیږي او زما پی د بینک نمبر چلیږي خو په ما مې اعتمادي ډېره ښه ده خو اعتماد هم نه وي نو په خپل لاس چې تاسو ورکوي نو بالکل زما دفتر ته راځي دا زنانه به راځي او تاسو به له خپل امانت ورکوي او خو تاسو سره ولېږل نو زه به دې ته بیا ویم چې تکلیف به ورکوم چې راشه او د ما نه چې کوم دی نو دا امداد والا هغه باندې بیا ویډیو کو دغه نمبر د 0319 97 90 538 په دې ور سره یخ پنی غرابې ته کول شي او هم سره رابطه کوي نو موږ سره رابطه کول شي دې ته چون کې ما ویلو چې تاسو راشه کری به زده کوم دا سره کری ونی سي ان شاء الله دې نه پس په الله په خیر کې ها او بیا درته چې ارنګ کالز برازي او کالونو ته بچ کم نه نو بڑا بنا بے لے خا تنگول ڈیر زیاد خلقہ کئی خود تب سوچ کے چی ما تا 50 کال رازی نو پر 50 کے با دو دستا مددگاری دا ات سلویخ پچے کم دی دا با چسکے لگئی خا ٹھیک دے جی بس چتا سرم رابی تا کئی بس دم زمان را پارا خدا زکا چی زما چی خلق سوئی بس تا ستا مازان پاوالا کرے او خو مال امداد سکرا لیگی نو اعتماد دیشتا آو جی او انشاءاللہ اعتماد ساتا گران کو تون کو ما چې کومې خبرې کولې کنه په 2018 کې دا مسافر دومره پیسې د پښتونخوا ته را لېږي خو دا ټیک ټاک لګی نه خو دا ټیک ټاک لګی دا کنه لکه ما شپېته کوره دلته جوړ کړی دي شپېته کوره مدرسې جمعهتونه په زرګو زنانو ته سلای مشینونه دا د دې دي هغه خبرې په ما رو لګی دي خلکو په ما بوختانونه تورونه پردې پیسې والدې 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 زه د غرمې د ډوډۍ چیو سره خورم زما بیک اپ وګوره دی وخت کې زما سره څوک چا ستوګ نه کړي نو زما به ورته پته وي دا را باندې ساپی نه دی الله مې د دین ساتي خو دا سي تور سره چې دی وخت کې دا سو کالي 18 سال دی وخت کې د شاهدی کارت د 15 سال کې واده شوی دا جدي زه ترازي زه د الله پاک شکریا ادا کوم چې په مې ته مات کې یو دویم دا چې کوم خلک ما ته را لګي او زه بل ورله دی بچی له پیسې ورکما او نو دا زما د پرډې راټه خوشاله خبره را چې دی جون جوړ شي مننه خوشاله